سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. ګرانو دوستانو، نن نوې ویډیو کې به تاسو ته د کین ماسټر اړوند معلومات درکړو چې څنګه تاسو کولی شئ په کین ماسټر کې په ډېر اسانۍ سره خپله ویډیو جوړه کړئ. نو ګران دوستان، ما تاسو ته د کین ماسټر لینک په ډسکرپشن کې اچولی یم چې تاسو بیا کولی شئ له هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ. نو ګران دوستان، دا ډېر ښکلی کین ماسټر دی او همدارنګه له لوګو څخه پرته یا کوم هغه لوګو چې دغه واټر مارک هغه هم نه لري. نو ګران دوستان، د ویډیو د جوړولو لپاره تاسو کولی شئ دلته داسې یو اپشن درته راځي کریټ ناو، تاسو به راځئ پر کریټ ناو باندې کلیک وکړئ. کله تاسو پر کریټ ناو باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو یوه ویډیو جوړوئ. ملګرو، زه دلته دا یو په یو دغه اپشن ورته انتخابوم. دلته به تاسو راځئ پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو یو بیکګراوند ورته انتخاب کړئ چې هغه کې هغه د ویډیو شاته هغه بیکګراوند راسي. هغه به دغه بیکګراوند زه ورته انتخاب کړو. دا دې ملګرو، دلته به راسي تا دا به لږ د څه داسې کش کړي ملګرو، دلته تاسو تاسو داسې بریک شنی کړي او به داسې کش کړي. نو دا دې ملګرو، دلته به تاسو راسي پر ټیک مارک باندې به کلیک وکړي. او زه دلته یو دغه مر کومه ایفیکټ چې هغه د بیکګراوند رڼا کې په فوکس ماډل کې ښکاره شي. دا دې ملګرو، دلته تاسو لیدلی شئ اوس فوکس ماډل کې دا را، دلته به تاسو پر ټیک مارک باندې کلیک وکړي. نو اوس راسي یوه ویډیو ورته اپلوډ کړي. دغه به کوم ایفیکټ چې موږ تاسو ورکړي هغه به هم کې داسې غټ کړو چې بیا د ټولې ویډیو سره دغه راسي. دا دې ملګرو، دا مو غټ کړي. دلته راسي پر ټیک مارک باندې کلیک وکړي. نو کله چې ټیک مارک باندې تاسو کلیک وکړي، راسي یوه ویډیو چې اپلوډ کوي هغه په دغه ځای کې ویډیو اپلوډ کړي. بیکګراوند په دغه ځای کې ورته انتخاب کړي، ویډیو په دغه ځای کې. نو دلته به تاسو راسي په لومړی اپشن باندې به کلیک وکړي، میډیا، میډیا باندې به کلیک وکړي. تاسو به راسي هغه ویډیو به ورته اپلوډ کړي. ما ملګرو ویډیو کړې ده، دا تاسو به ویډیو در مخ دا کړې وي، هغه ویډیو به تاسو ورته اپلوډ کړي. نو دا د ملګرو هغه ویډیو را ده. نو دوستانو، دا ویډیو به زه ورته اپلوډ کړم. دا تاسو لیدلی شئ داسې بیا لږ څه غټ کړي. کله چې تاسو داسې لږ څه غټ کړي، نو دلته به راسي پر ټیک مار باندې به کلیک وکړي. کله چې تاسو پر ټیک مار باندې کلیک وکړي، نو تاسو به مو دا به د دې بیکګراوند به د ویډیو سره یو شی دلته به داسې راسي. دا به داسې کلیک وکړي، بیا به راسي پر دا دلته پر دې ځای دا پای پای ته راوسي ملګرو، دا سپینې اخوا ته به رانه ځي. نو راسي پر دا لوړ اپشن باندې کلیک وکړي. دا دې ملګرو، دلته راسي پر دا باندې کچی اپشن باندې کلیک وکړي. او اخوا دا وینې، دلته کچیر د ویډیو اخوا دا خوا ډیلیټوي. نو دا خوا به پر دې باندې کلیک وکړي. که دا خوا پرمیټ وي، پر دا کلیک وکړي ملګرو. زه دا خوا پرمیټوم، دا خوا ته ویډیو تر دغه ځایه پرېږدي. نو زه دا خوا پرمیټوم، نو پر دې باندې به کلیک وکړم. کله چې ما پر دې باندې کلیک وکړي، دا دې ملګرو پرمیټ او را به سم. بیا پر دا لوړ اپشن باندې پسې کلیک وکړي. دا خوا پرمیټوم، دلته راسي پر دا کچي اپشن باندې کلیک وکړي. او دلته دا پرمیټ باندې کلیک وکړي. دا هم پرمیټ ملګرو. اوس د ویډیو بیکګراوند او ویډیو سره یو شی دلته ملګرو تاسو لیدلی شئ. دلته به راسي پر ټیک مار باندې به کلیک وکړي. کله چې تاسو پر ټیک مار باندې کلیک وکړي، تاسو به یو د موبایل پی این جی عکس هم ورته اپلوډ کړي چې دا بیا ډېر سي راسي، داسې راسي لکه موبایل غوندې. نو هغه به تاسو را ډاونلوډ کړي. زه به تاسو ته دغه پی این جی عکس په موبایل کې واستوم، په ډسکرپشن کې لینک درته واستوم. ټیلیګرام چینل ته اپلوډ کوم، بیا دغه لینک بیا تاسو ته ډسکرپشن کې واستوم. نو تاسو به راسي هغه کوم پی این جی تصویر چې دغه ورته اپلوډ کړي ملګرو. دلته ما دلته ملګرو ما سره شته. نو را به سي که چېرې داسې په زرغون اپشن کې وي، هغه به درته واستوم. که دغه ساده او ساده به درته خیر، زه دغه یو ورته اپلوډ کوم، کم یو ورته اپلوډ کوم ملګرو. ما سره ډېرې دا ستا خو خیر، زه به دغه اوس ورته اپلوډ کړم. دا ملګرو دغه زرغون به ورته اپلوډ کړم. نو کله چې مې دا ورته اپلوډ کړي، دا به لږ څه داسې غټ کړي. کله چې تاسو دا لږ څه داسې غټ کړي، نو راوسي دلته، راوسي دلته لاندې لاندې په دا باندې به کلیک وکړي. کروما کې پر دې باندې به کلیک وکړي. دا زرغونه صفحه ورڅخه ایسته کړي. نو کله چې پر دې باندې کلیک وکړي، دا ټیک مار اون کړي. ځکه تاسو اون کړي، دا د ملګرو دا زرغونه صفحه ورڅخه ایسته سوله. دا لږ څه خط لري، خو هغه به زه داسې لږ کړم چې هغه څه ایسانو ملګرو نیوسي ایسو. نو راسي اوس په دې ټیک مار باندې کلیک وکړي. کله چې په ټیک مار باندې کلیک وکړي، دا به لږ څه غټ کړي. دغه کوم موبایل فریم چې تاسو ورته اپلوډ کړي، دا به داسې د ویډیو سره یو شانته راولي. دلته به راسي پر ویډیو باندې به کلیک وکړي، دا به پای ته پای ته راولي. را به سي پر دې باندې بیا کلیک وکړي. دلته بیا راسي بره ملګرو دا به کم کړي، یعنې دا خوا به ډیلیټ کړو، دا خوا به پرمیټ کړو. نو دا دې ملګرو دا خوا ورڅخه پرمیټ شو. اوس یو شانته سو د ویډیو سره. اوس بیا راولي ملګرو دلته پر دې باندې کلیک وکړي. پر دا ویډیو باندې سی یو جوړ کړئ ملګرو.
کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، تاسو ته ونی ملګرو تاسو به دا ویډیو باندې سی راولي. دوستانو تاسو به راشئ دا پریم باندې، پر دې باندې به داسې نیک صدق دا د موبایل په ناسبې لږ کوچنی کړي دلته بیا راولي ملګرو. زه به اوس تاسو دا په دا ویډیو باندې ډېر سی راشئ، بره به داسې معلومې لکه موبایل غوندې. دلی مرګو وس په ویډیو باندې ډېر سی راغلی، ته به راشئ په ټیک مار باندې کلیک وکړئ. ټیک مار باندې کلیک وکړئ، دا به ستاسو ویډیو جوړه شوه. که تاسو چیرې یو لوګو یو بل شی مورته اپلوډ کوئ، هغه مورته اپلوډ کړئ چې بیا ډېر سی راځي. دا ما دا بیرته کراپ کړه، خو زه یې بیرته سی کړم ملګرو. دلی ملګرو دا اوس سی راغلی ملګرو. دلته تاسو ویډیو کلیک کړئ. بله سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. دا د ملګرو ویډیو نور سی سو پلی کړئ. ګرانو دوستانو، نن له یوې نوې ویډیو سره د ټیکنیکل افغان چینل لارې حاضر یو. لوګو ورته اپلوډ کوو، یو لوګو به ورته اپلوډ کوو. تاسو به خپل لوګو جوړ کړئ، ما داسې مثال یو لوګو یا یو ډول غوندې شی هغه به ورته اپلوډ کړم ملګرو. زه به دا ورته اپلوډ کړم، دا جوړ کړی دا ملګرو. دا به دلته لږ کوچنی کړو، داسې به راولي دلته. دا ملګرو دلته به تاسو راشئ چې دا سوال څه ډول ورته راسي. موږ ورته وایي دا داسې ورته راسي لکه ډراپ غوندې داسې ورته راایلاسي. دا دې ملګرو وینو، زه اوس تاسو ته ډېر غټه کړم. دا لوګو به لږ څه داسې غټه کړم ملګرو. دلته تاسو تللی دا اوس یې پلی کړئ. قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. دا لوګو سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. پور کې راسي هغه د موبایل باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو ته به داسې دا ډول راسي. دا ډېر ښکلی اپشنان لري، خو زه به تاسو ته مکمله طریقه وښیم. دا دې ملګرو تاسو بیا کو ویډیو جوړه شوله، بس تاسو چې دا پلی کړئ. مایست ګرانو دوستانو، نن له یوې نوې ویډیو سره د ټیکنیکل افغان چینل لارې حاضر شوي. اپلوډ کوم د ټیلیګرام ګروپ لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې واستوم. نو ګران دوستانو، دا ډېر ښکلی کینوسټر دی چې تاسو ته به زه وسم. دا د ملګرو داسې یو صفحه لري ډېر ښکلی، به تاسو ته ټوله دلته تاسو لیدلی شئ. ډېر ښکلی اپلیکیشن کینوسټر چې کوم تاسو ته په ټیلیګرام ګروپ کې اپلوډ کړی، او تاسو دغه دی. نو دا د ملګرو ویډیو جوړه شوله، بس پر دا باندې کلیک وکړئ. دا به دلته راشئ، دا به لږ څه کمه کړئ، سایز یې ډېر لوړ دی. په دغه باندې کلیک وکړئ، نو اوس یې تاسو اپلوډ سی وی کې. دا د ملګرو روان شو. دلته تاسو لیدلی شئ چې اوس ستاسو دا ویډیو ډېر په اسانۍ سره ثبت شي، بار به تاسو ته راشئ. دا د ګرانو دوستانو ویډیو پوره شوله، ورسېدله. اوس به زه تاسو ته راولم ملګرو. دلته تاسو دلته پلی کوئ، که چېرې کې ګلري کې راولي، ګلري کې درته پلی کېږي ملګرو. دا ملګرو ویډیو جوړه. سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. ګرانو دوستانو، نن له یوې نوې ویډیو سره د ټیکنیکل افغان چینل لارې حاضر شوي یو. په دا ویډیو کې به د کینوسټر زما چینل حتما سره سبسکرایب کړئ، او په څنګ د بیل اکرمنی کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي.